واه واه دا یې لا بله. طالبان وایي پاکستان ته د پوځي تجهیزاتو د قاچاق ویډیوګانې خپرېدل پروپاګند دي. دا چې څنګه ولې ویډیو وګورئ ترڅو په دې اړه په پوره جزئیاتو خبر شئ. په افغانستان کې د ټولنیزو شبکو ځینو کارکونکو او خبریالانو هغه ویډیوګانې خپرې کړي دي چې ظاهراً د کندهار له سپین بولدک ولسوالۍ څخه پوځي وسایط د پاکستان لوري ته د قاچاق په حال کې دي. په دغه ویډیوګانو کې چې ویل کېږي ځایي خلکو ثبت کړي دي خړ ټانګونه لیدل کېږي چې په لویو باروړونکو موټرو کې ځای پر ځای شوي دي. داسې ادعا هم شوې ده چې دغه پوځي وسایط په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو اړوند دي. د ټولنیزو شبکو ځینو کارکوونکو ادعا کړې ده چې پاکستاني وګړي له افغانستان خپل هیواد ته د پوځي وسایطو او تجهیزاتو په انتقال کې دخیل دي. خو د طالبانو ویاند او د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد وایي چې د دغه ویډیوګانو بیا خپرول تبلیغاتي بڼه لري. دا موضوع چې ګواکې وسایل او وسایط پاکستان ته لیږدول کیږي یو پروپاګند دی. موږ هڅه کوو چې پاکستان ته پر ټولو غځېدو لارو سرحدي مسؤلان لرو چې د ساتنې دنده لري. دوی په جدیت متوجه دي چې د افغانستان له خاورې هیڅ شی ونه ویستل شي. خلک 1 کیلوګرام اوسپنه هم نشي ایستلی. مجاهد زیاته کړه چې یوازې د تیرې پنجشنبې ناوخته په پکتیکا کې یو موټر ونیول شو چې غوښتل یې پاکستان ته وسلې ولېږدوي. ځینو رسنیو بیا 2 اونۍ مخکې راپور ورکړ چې پاکستان د هغو وسلو او پوځي تجهیزاتو په پیرلو بوخت دی چې په افغانستان کې له بهرنیو ځواکونو پاتې دي. د دغو رسنیو په حواله اسلام آباد نه غواړي چې دغه وسلې او تجهیزات د پاکستاني طالبانو لاسته ورشي. درنو لیدونکو دا چې د دې ویډیو لیدونکي وي ډېره زیاته مننه. اوس نو که په دې اړه تاسو هم کوم نظر لرئ نو کولی شئ په کومنټ کې ولیکئ. موږ هم په راتلونکو ویډیوګانو کې ستاسو نظرونه لولو او نشروو. تر بیا د خدای په امان.